غزل څه شعر دی پسته خبرې د جانان مې وي یا باد یا اوبه پسته خبرې د جانان مې وي یا باد یا اوبه زړه مې ټینګ نشي هغه دم مې یا فولاد یا اوبه پسته خبرې د جانان مې وي یا باد یا اوبه زړه مې ټینګ نشي هغه دم مې یا فولاد یا اوبه دواړو کې یو تیشه به سر کې خښول غوره وي دواړو کې یو تیشه به سر کې خښول غوره وي دا شیرینه خاوره به غواړي یا فرهاد دواړو کې یو تیشه به سر کې خښول غوره وي دا شیرینه خاوره به غواړي یا فرهاد او اوږه په اوږه یو سخت کې یو بل باندې نه ځایږو اوږه په اوږه یو سخت کې یو بل باندې نه ځایږو منځ کې نور څه دي خو دغه یا جیداد اوږه په اوږه یو سخت کې یو بل باندې نه ځایږو منځ کې نور څه دي خو دغه یا جیداد یا اوبه او ژوند تر مرګي لکه کوی ته چې ورکوسي سړی ژوند تر مرګي لکه کوی ته چې ورکوسي سړی او قدم ښکته نه ځي ښکار یا بنیاد دا یو شی په اجازت سره وایم چې په کالاباغ کې د کډوالو خیر څه ډوبېږي په کالاباغ کې د کډوالو خیر څه ډوبېږي د ځانځانۍ دا کلي څه کوي آباد یا اوبه کالاباغ کې کډوالو خیر څه ډوبېږي د ځانځانۍ دا کلي څه کوي آباد او تودو سړو مو نظریه په یو ځای پرې نه ښوده تودو سړو مو نظریه په یو ځای پرې نه ښوده لکه د واورې چې ګوره یا جماعت تودو سړو مو نظریه په یو ځای پرې نه ښوده لکه د واورې چې ګوره یا جماعت او هم دغه وینو دغه ګورو ځي راځي کال په کال هم دغه وینو دغه ګورو ځي راځي کال په کال په پښتنه سیمه صحیح ده یا فساد هم دغه وینو دغه ګورو ځي راځي کال په کال په پښتنه سیمه صحیح ده یا فساد یو دوه شعر نور دي چې دا داسې نه چې تش بوتکي او دیواله ته ګوري دا داسې نه چې تش بوتکي او دیواله ته ګوري محبتونه خو سړي ته ګوري زړه ته ګوري او ما نه زما ژبه دا رنګې سترګې نه اړوي ما نه زما ژبه دا رنګې سترګې نه اړوي لکه ماشوم چې قدم اخلي او مور یې پرته ګوري ما نه زما ژبه دا رنګې سترګې نه اړوي لکه ماشوم چې قدم اخلي او مور یې پرته ګوري او ماته چې ستا د خال نقطه معنا کولی نشي دا خلک ستا د مخ کتاب کې اخر څه ته ګوري ماته چې ستا د خال نقطه معنا کولی نشي دا خلک ستا د مخ کتاب کې اخر څه ته ګوري او ستا د ښایست معیار نظام ته درنګ په درنګ ودروي ستا د ښایست معیار نظام ته درنګ په درنګ ودروي لکه بنده چې راکوزېږي او شاته غره ته ګوري ستا د ښایست معیار نظام ته درنګ په درنګ ودروي بنده چې راکوزېږي او شاته غره ته ګوري او ژوند په بلا مصیبتونو کې لوی شوی زوی دی ژوند په بلا مصیبتونو کې لوی شوی زوی دی که ډېر زار شي خپل ځان او خپل کاله ته ګوري د اشنایۍ په دې میدان فیصله چاته پرېږدي صحیح دی لاسو ته جانان یې ګرېوانه ته اشنایۍ په دې میدان فیصله چاته پرېږدي صحیح دی لاسو ته
جانان ګریوان صحیح ده یو نظم وایه نوې بیا به غزل نظم را سره بس بل نشته غزل وایه نوې غزل کتاب نه وایه نوې غزل بیخي نه دا ته وایي زه اخري اوس ورته شعر تاسو ته وایم اخیری په دې باندې اتفاق ملګری برابر بل ملګری ټایم نه خرابوي د دکان شو د بازار شو په لږ وخت کې محبت څومره یار شو په لږ وخت کې عقل لاړ د لالچ تخره ته ووت دا فقیر څومره مالدار شو په لږ وخت کې عقل لاړ د لالچ تخره ته ووت دا فقیر څومره مالدار شو په لږ وخت کې زما خیال د مینې نو څوک کوم یا سرکوزي مزیدار شو په لږ زما خیال د مینې نو څوک کوم سرکوزي مزیدار شو په لږ وخت کې او تا ته څه پته ده ډېر څه پکې وینم مخ د باغ نه شو بهار شو په لږ وخت کې په مردان کې خوبو مسبلیږي صحیح پکې بس صحیح ده صحیح ده نوې غزل وایه مکمل توجه شلوي چې د انسان د تقدیرونو کتابونه شلوي چې د انسان د تقدیرونو کتابونه سیزت غواړي د داسې ایمانونو کتابونه شلوي چې د انسان د تقدیرونو کتابونه سیزت غواړي د داسې ایمانونو کتابونه او تیارو سره کشتی کوي تیارو ته لاندې وځي تیارو سره کشتی کوي تیارو ته لاندې وځي وځکه نازل شوي په غارونو کتابونه او وینه پې د هوس د لیونۍ تندې اخته دي وینه پې د هوس د لیونۍ تندې اخته دي وراسته شو په مزغو کې په پنډونو کتابونه وینه پې د هوس د لیونۍ تندې اخته دي وراسته شو په مزغو کې په پنډونو کتابونه ښایست یې نه روکېږي محبت یې نه شو کېږي ښایست یې نه روکېږي محبت یې نه شو کېږي ګنډل غواړي د زلفو په تارونو کتابونه جانان ستا د نوم مقام پکې ځکه ورکېږي جانان ستا د نوم مقام پکې ځکه ورکېږي اوس نه لیکي څوک دلته په لاسونو کتابونه او انسان د خپل حسن د مداره را بهر کړ تړل به غواړي بیا په زنځیرونو کتابونه او دا مینه رانه هسې د املوکو تول کې لاړه صحیح د لوستل غواړي د مخونو کتابونه عقل مې لږ د ډېرو خولو راله دماغ خراب کړو عقل مې لږ د ډېرو خولو راله دماغ خراب کړو د مسایلو مسلو راله دماغ خراب کړو او د غلامۍ د تصور سورې پرې ومشخو د پښتنو اوږدو کوڅو راله دماغ خراب کړو رب ته ولاړ خلک په بمو په ګولۍ والوتل دې غیر محفوظه سجدو راله دماغ خراب کړو رب ته ولاړ خلک په بمو په ګولۍ والوتل دې غیر محفوظه سجدو راله دماغ خراب کړو او په آبادۍ د بنګلو د بلاګانو راج دی د وطن داسې خزانو راله دماغ خراب کړو او آخري شعر درته وایم چې ادب ګونګې او سیاست د مصلحت په در کې د مشاعرو مشورو راله دماغ خراب